بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمنو کتونکو پروگرام ستاسو غږ سره زیم ستاسو خپل کوربه عدنان خان خټک کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده پروگرام ستاسو غږ کې موږ ستاسو د کلی ضلع تحصیل او ستاسو علاقایي مسلې چې دي هغه راوړاندې کوو او د مشرق ټي وي په ذریعه باندې دغه حکومتي واکمنو ته منتخب نمایندګانو ته او ضلع انتظامیې ته رسوو چې دغه شان ستاسو دغه مسلو د حل کولو لپاره کوشش وکړي او ستاسو په ژوند کې ورسره اسانۍ پیدا شي کدونکو نن هم زموږ د پروګرام درې برخې د پروګرام په لومړۍ برخه کې بزو د ضلع مردان تحصیل رستم طرف ته د تحصیل رستم ولس چې دی هغه په دې جدید دور کې هم د سوی ګیس پرنګ د بنیادي سهولت نه محروم لري او دغه علاقې ولس چې دی بیا بیا چې کوم منتخب غړي دي هغه دی په دې واده باندې ووټونه اغست دي چې موږ به تاسو ته دغه سوی ګیس چې دی راولو خو تر اوسه پورې دغه علاقې ولس چې دی د سوی ګیس نه محروم دي او دغه مجبوریت لاسه چې دی غر ته ځي د هغه ځای نه ونې بوټي چې دی هغه کټ کوي دغه د ونو بوټو کټ کول که یو خوا د قدرتي ښکلا چې دا هغه متاثره کوي نو بلخوا د موسمیاتي بدلون چې کوم زموږ ملک د هغې نه متاثره دی په دغه کې هم یو مهم رول لوبوي چې دغه د موسمیاتي بدلون چې کوم خراب اثرات دي هغه به نور هم سیوا شي نو په دې حواله باندې رپورټ به ګورو د پروګرام په لومړۍ برخه کې کدونکو د پروګرام په دویمه برخه کې به ځو د کوزدر چکدرې طرف ته د کوزدر چکدره کې هم دغه شان یو مسله ده د موسمیاتي بدلون په حواله باندې چې دغه کم سیند دی د هغې نه په غیر قانوني توګه باندې دغه کم بلډنګ مټیریل دی هغه ویستلی کیږي او د هغې بلډنګ مټیریل ویستلو له وجې دی د دغه سیند چې کم بهاو دی هغه آبادۍ طرف ته شوی دی او څنګه چې تاسو کتلیم دي د دې نه وړاندې چې د کال 2010 کې چې دی دغه ځای کې سیلاب راغلی نو هغې ډېره زیاته تباهي چې دی هغه کړی وه اوس چې کم دغه کودایی کیږي او دغه علاقه چې ده دغه سیند چې دی دغه نور هم جوړولی شي او دغه آبادۍ طرف ته نږدې کیږي نو د دې د وجې که یو خوا آبادۍ ته نقصان دی نو بلخوا د موسمیاتي بدلون په حواله باندې هم دغه د اندېښنې وړ خبره ده په دې حواله باندې به رپورټ ګورو د پروګرام په دویمه برخه کې کدونکو د پروګرام په درېمه برخه کې بزو ضلع بنو طرف ته په بنو کې هم څنګه چې د خیبر پختونخوا په 19 ضلعو کې بلدیاتي ټاکنې ترسره شوې دي نو بنو هم په هغه ضلعو کې شامل ده چې پکې دغه بلدیاتي ټاکنې شوې دي د هغه ځای ولس د بلدیاتي چې کوم نمایندګان دي د هغوی اختیاراتو په حواله باندې څه وایي او دغه کم نوې منتخب غړي چې دي د دوی نه څه امیدونه لري او څه اندېښنې لري په دې نوې بلدیاتي نظام کې په دې حواله باندې به رپورټ ګورو د پروګرام په درېمه برخه کې کدونکو تاسو هم کولی شئ د مشرق ټي وي په ذریعه باندې خپل آواز خپل غږ چې دی حکومتي واکمنو ته ورسوئ د دې لپاره تاسو په سکرین باندې چې کوم دا واټس اپ نمبر چلیږي په دې باندې تاسو موږ ته نیغ په نیغه د ویډیو او میسج په ذریعه باندې خپل مسله چې د هغه راستولی شئ را لېږلی شئ چې دغه شان موږ خپل نماینده هلته واستوو هغه علاقې ته او یا د هغې په حواله باندې نور تفصیلات چې دي د دغې مسلې په حواله راجمع کړو او یو جامعه رپورټ په هغې باندې جوړ کړو دغه واکمنو ته چې دي وړاندې کړو چې یاره د دې ولس دا مسله ده او دغه ورته حل کول پکار دي کدونکو د پروګرام په لومړۍ برخه کې بلاول زو د ضلع مردان تحصیل رستم طرف ته د هغه ځای نه زموږ نماینده شهزاد راجا چې دی موږ ته رپورټ رالېږلې لومړۍ دا رپورټ ګورو نو بیا راځو په دې باندې خبرې اترې کوو د مردان څلورم تحصیل رستم کوم چې یو مردم خیزه زرخیزه او تاریخي علاقه ده خو چې څومره دا علاقه تاریخي ده نو د هغې باوجود چې کوم دی دلته کې بلا مسلې دي خو په ټولو کې غټه او اهمه مسله چې کوم ده هغه د سوی ګیس نشټوالی دی د سوی ګیس د نشټوالی په وجه باندې د دې ځای د دې علاقې چې کوم غرونه دي کم ښایست دی کم شینکې دی هغه ټول تباه برباد شو ځکه چې هلته کې کم غوړاس کې کم لرګي کیږي یا د هغه دی کم جنګلات دي کم کټایي د هغې کیږي هغه لرګي چې کوم دی په کورونو کې خلک د اور لپاره استعمالوي د سوی ګیس په مسله باندې به د دې ځای د ولس سره خبرې اترې کړو موږ سره اوسئ زه د ډېر افسوس سره دا وایم چې الیکشن راشي دا ایم پی ایګانې مینېګانې زموږ کلو ته راځي او د خلکو نه ووټ غواړي د خانزاده خان نه راواخلي د نن ورځې پورې د مجاهد خانه پورې زموږ علاقه کې د سوی ګیس ډېر غټ تکلیف دی د ټولو مسلمانانو وروڼو ته خو تر اوسه پورې سوی ګیس رانغی تش د دروغو وعدې وکړي او بیا ووټ واخلي د دې غریبو خلکو نه او بیا په مخه خشي او بیا په دې طرف هم ګوري موږ مجاهد خان ته دا ریکوست کوو چې په یو میاشت کې دننه دننه د سوی ګیس بندوبست وکړي دا اختیار خو دې ټایم کې د هغه په لاس کې دی او که مې نه کوو نو دې ټول علاقې خلک به زه راوباسم او دا مین چوک به پکې بندوو او د سوی ګیس ناره به وکړو په کورونو کې بیماران ته تکلیف دی د غرونو لرګي راځي هغه لرګي په ګران قیمت باندې بیماران دي ټول علاقې ته مشکلات دي په هر کور کې ګیس نشته مشکلات دي زه د خانزاده خان نه راواخلې د نن ورځې پورې چې څومره امیلیګان په دې علاقه پاس شوي دي
لاغي د سوي گیس وعده کړی دا خوغه ټول دروغو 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 او ځواخلی بیا په دوربین کې لغکاری زه په اخر کې مجاهد خان ته دا وایم چې مسلمانا دا بیا ځلې تپاس کیږي وسه پوری تاسو اس کې سم سو کارونه کو او نه چاولې دو او تعالی الله تعالی کامیابی درکو د دې کامیابی تاسو پر د ورځې قیامت الله پاکستان کوي په دې غریبانو باندې رحم وکا په دې ټاپ کې ستاسو پر اس کې کار دی نو د روستم د علاقې سوي گیس غټه مطالبه ده غټه مطالبه ده غټه مطالبه ده سوي گیس سوي گیس سوي گیس په دې علاقه کې هر قسم تکلیف ته مهرباني وکا د سوي گیس لپاره اعلان وکا چې دا خلک خوشاله شي آئندہ لپاره به ته راځي نه کار کې آئندہ لپاره ته رالی او تاسو سوي گیس ونه کو نو د دې روستم علاقې عوام ته خاص کر تاجر برادری چې دا د ټول علاقې خلکو ته بیا زه ریکویسټ کوم بینری به لګوما چې بای کم سړی موږ د سوي گیس راولي د موږ به ووټ اغله ورکو د سوي گیس لپاره سو پروګرام وکا د تحصیل روستم ډیر زیاته مردم خیزه علاقه ده او دلته قدرتی وسایل هغه انتهایی زیات دي او د دې خلک چې کم دی هغه انتهایی هغه امن پسند او دغه رنګ کاروباری لحاظ سره ډیر زیات بهتر خلک دي په موجوده دور کې چې انتهایی تیز ترین دور دی او د ټیکنالوژي دور دی دا خلک د سوی گیس غونتې عظیم نعمت دغه محرومه دي او د دې سوی گیس په وجه باندې تیر شوي څونه حکمرانان چې دي څومره ایمینیز د دې ځنه چې پاس شوي دي هر انتخاباتو کې د خلکو سره وعدې کړي دي او د دې په وجه باندې د خلکو نه ووټ اغستې دي لیکن تر دې وخته پورې چا هم هغه داسې یو قدم نه دی اوچت کړی چې هغه د دې علاقې د سوی گیس لپاره کارآمد ثابت شوي بس صرف هغه وعدې دي د خلکو سره شوي دي د دې سوی گیس د وجې عوامو ته انتهایی تکلیف دی او دغه ترانسپورټرانو ته انتهایی تکلیف دی کورونو کې د غرویلو استعمال لپاره چې کم گیس استعمالیږي هغه هم انتهایی ګرانه باندې خلکو ته میلاویږي او غریب خلک ته زمونږه دارنګ د اوبو د ګرمولو لپاره چې کم گیس استعمالیږي یا دارنګ اسې د خپل یخنۍ کې د ګرمۍ حاصلولو لپاره په کمرو کې چې کم گیس استعمالیږي دا د هر چا د رسد نه بار دی انتهایی غریب خلک ته نو کو زمونږ د علاقې ته د سوی گیس لپاره هغه داسې اقدامات وشو چې د علاقې ته سوی گیس راغی دا علاقه به ان شاء الله نور هم ترقی وکړي او خلکو ته به ډېر زیاتې فائدې راشي ډېر زیات هغه سہولت په خلکو ته راشي هغه د سی این جی په شکل کې کوداران د کورنۍ د گیس کم استعمال د پای شکل کې د پیسو بم هغه خلکو ته بچو راشي او دا نور هم ډېر زیاتې فائدې به ترې خلک واخلي نو زمونږ د اعلی حکامونه او سوره چې د دې علاقې هغه مشران دي یا دغه په حکومتي حدود باندې دي کو هغه سنیټران دي کو ایم این ایس دي کو ایم پی ایس دي دا غینه دا پر زور مطالبه ده چې د علاقې د پا هغه د سوی گیس لپاره اقدامات وکړي او دغه رنګ د خلکو دا مسله حل کړي زه د مشرق ټی وی ډیر شکریا ادا کوم چې یو اهم موضوع باندې دي نن چې کوم دی نو دا عوامو نرای معلومی زمونږ په علاقه کې ټول نغټه مسله چې کوم دن مسلې خو ډیرې دي خو ټول نغټه مسله چې کوم دا د سوی گیس ته سوی گیس چې کوم دی نو ګیر چاپیر علاقو ته راغلی دی ساول ډیر ته او د دین علاوه ثوابې ته تللی دی رستم داسې رستم سودم داسې یو پسمانده علاقه ده چې په دې کې چې کوم دی تر اوسه پورې سوی گیس رانغې د مختلف ادوارو کې چې کوم دی نو ایم این اے ګان ایم پی اے ګان چې په هغې کې عبدالاکبر نراوالی تر خانزاده خان پورې عطا الرحمان پورې د هغې نه علاوه اوسنی ایم پی اے چې کوم دی او ایم این اے چې کوم دی مجاهد خان هغې په دې دغه باندې چې کوم دی نو ووټ اغستې د خلکو نه چې خلکو ته وی چې موږ به سوی گیس راولو تر اوسه پورې رستم ته سوی گیس رانغې هغه وعده وکړي د وعدې نه پس چې کوم دی نه خپلې وعدې پوره نه کړي د هغې نه علاوه چې کوم دی نه سودم علاقه د رستم علاقه ډېره زرخیزه علاقه ده ډېره ښکلې علاقه ده په غرونو کې چې کوم دی نه دا خشاکونه دي غلاس کې دي او مختلف چې کوم دی نه د خشاک ذریعې دي ونې بوټي دي په هغې باندې چې کوم دی نو خلکو شروع کړې ده او غرونه تباه برباد شو او شینکی او ونې بوټي ته هغه ته ختم شو دا چې کوم دی نو حکومت موجوده حکومت چې کوم دی نو سونامی دا بل انټری سونامی چې کوم دی د هغې په نوم باندې یو دغه کړی چې موږ به مختلف ځایونو کې ونې لګوو په غرونو کې به ونې لګوو هغې برعکس چې کوم دی نو هغه اوس د هغې کټایي کیږي غرونه بالکل صفا شو او چې کوم دی نو خلک راضي او د مجبورۍ د لاسه ځکه چې سوی گیس نشته مجبورۍ د لاسه په غرونو ته ځي او هلته د هغه دی نخشاک روړي غرونه تباه برباد شو زما حکومت ته دا درخواست دی چې دا خپلې وعدې چې کوم دی نو پوره کړي
تاسو په دې ودو باندې ووټ اغستی دی نو دا مهرباني وکړئ د رستم په واو باندې چې کم دی نو هغه رحم وکړئ او سوی ګیس چې کم دی نو دلته ورکې هغې منظوري ورکې او ځکه چې دا خلک به بیا تاسو ته دعاګانې کوي او دا خلکو دا هغه دغه چې کم دی نو په دې باندې به دا علاقه ډېره مزیدار شي سی این جی برا شي سوی ګیس سره مختلف چکم دین نو خلکو ته ډیر غټ سہولت پیدا شي نو مهرباني وکړئ او تاسو چکم دین نو دا سوی ګیس دا وعده چې تاسو کم کړی وا مختلف ادوارو کې او اوسنی ایم پی ایم نه ته زما درخواست دی چې دا سوی ګیس رستم تراولی او د خلکو چکم دین هغه دواګانې والی زه نن د پدې علاقې کې د ګیس په واره باندې خبره کوم ځکه چې زموږ د علاقې ته د ګیس ډیر زیات ضرورت دی او دغه وجه دا ده چې کوم ګیرچاپیره وګورو نو ثوابې ډېره علاقو ته او دارنګي ګیرچاپیره علاقو ته ګیس راغلی خو لکه زمونږ علاقې ته نه راغلی او د هغې وجه شاید چې زمونږ نمائندګۍ کمی دی چې زمونږ یو پراپر نمائندګي نشته دی په کومو علاقو کې چې نمائندګي موجود ده دا غځې ایم این اے ایم پی اے هغې بھرپور طریقې سره مطالبه کړې ده او خپلو علاقو ته ګیس راوسته دی خو دا بد مره زمونږ په دې علاقه باندې تر اوسه پورې ګیس نه راغلی حالانکه دا زمونږ ته د دې وجه نه زمونږ جنگلات تباه کیږي زمونږ ګیر چاپیره چې کوم دا باغونه دي او غرونه دي پای کې چې کوم جنگلات دي نو هغه په دې وجه باندې تباه کیږي چې د خشاک د کمی د پوره کولو لپاره د چونکی ګیس شته دی نه نو هغه خلک دغه کمی د دې جنگلاتو په ذریعه باندې پوره کوي زه په دې وجه دا پرزور مطالبه کوم چې په دې علاقه باندې فوري طور د ګیس دپاره کوشش وشي او مونږ خپل ایم این اے ته ایم پی اے ته هغه ته دا وایو چې یاره مونږ به دې روډونو ته روزو د سړکونو ته به روزو ستاسو د خبرې له مونږ تقویت ورکو خو تاسو خو یو شروع هوکې یو آغاز هوکې یو مطلب دا دی چې مونږ اورو وختن په وختن باندې چې دې ځای کې مطالبه وکړه هلته مطالبه خو پراپر مطالبه نه ده شوې که چیرې پراپر مطالبه وشوه او پراپر مطلب دا دی چې د دې لپاره سروې وشوه او د دې مطلب دا دی د دې لپاره بجټ کې هودې شو نو یقینا چې دا مسله به زر تر زره حل شي سوی ګیس دل لګې چې دی نو نن سبا ډېره زیاته مسله ده د یخنۍ موسم دی هغه دې باندې چې کوم ګلوبل وارمنګ دی د هغې هم د دې سره تاثر شته چې د غرونه د خشک نه د لرګو نه د شینکي نه چې دی نو هغه خرابیږي مطلب د هغه ځایونو نه لرګي او خشاکونه راځي نو دا هغه هم په دې باندې یو اثر دی او زیات تر چې دی دل کې خلک چې دی نو اوس هغه الحمدلله ایڈوانس دی رستم ښه ترقی کړې ده خو دا یوه چې دا ده چې دل چې کوم ایم این اے ایم پی اے راځي او هغه د خلکو سره وعدې کوي پنځه کاله چې دی نو په هغې کې بیا هغې تیر شي او پنځه کاله پس هم چې دی نو هغه حال وي هغه شانتي وي څنګه چې دا د 2013 نه راولي تر اوسه پورې مونږ سره وعدې شوي دي رستم سره وعدې شوي دي چې رنګ بدل سوی ګیس راولو اوسه پورې چې دی دا منصوبه چې دی نو ناکامه ده نو پای باندې سکار شروع شو نو پای باندې چې دی نو پراپر څه خبره وشوه نو زموږ د حکومت نه دا مطالبه ده چې د رستم دپاره دی د سوی ګیس چې دی نو دغه انتظام وکړی شي شهزاد بھائی څنګه چې تاسو ته معلومه ده زمونږ رستم یو ډېره غټه علاقه ده تقریبا سلګ بګ درې لګه آبادی ده زمونږ د رستم او په دې جدید دور کې زمونږ د رستم موسم لکه مطلب د سوی ګیس نه محروم دی ستاسو ته څنګه چې معلومه ده چې سو سو بیرې په دې باندې لکه زمونږ د موجوده ایم این اے چې دی ایم پی اے چې دی هغې راشي او خلکو سره د وټونو په ورځو کې مطلب وعدې وکړي او دا وایي چې یاره تاسو له د ګیس خاص کر د ګیس په هغه باندې چې کوم دی نو هغې سو سو بیرې زمونږ وټونه واغستل بیا چې تقریبا څلور کاله پنځه کاله بیا څوک اونه مومي په دې طرف باندې نو لکه دا ډېر د افسوس خبره ده سوی ګیس داسې یو سیز دی چې لکه مطلب دا ډېر مطلب سیټ سیټ علاقو ته تللی دی خو زمونږ رستم لکه زیات تر د دې نه محرومه شوی دی او بل خبره دا ده چې څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې رستم یو داسې تاریخي ځای دی چې داسې قسم سیزونه پیدا کوي الحمدلله څنګه چې لکه مطلب د شړشمو تیل شو مالټې شوې داسې نور قسم سیزونه داسې چې دي نو هغه د رستم یو اسپیشلیټی ده ٹھیک شو جی نو لگا مطلب یو خاص ځای دی ددی خبرې مطلب دا دی چې یو عام ځای نه دی د هغې باوجود هم رستم اگنور کیږي او زیاتې سره کیږي جی او جی نو زمونږ د موجوده حکومت نه دا غوښتنه ده پکله کا پر زور غوښتنه ده زمونږ چې لکه مطلب زمونږ رستم لا د دې ګیستا مسله چې کوم ځای دا حل کی کتونکو تاسو د تحصیل رستم او د ولس چې کومې خبرې اترې وي هغه تاسو اورې دی یقینا چې سوی ګیس او دلته کې د تحصیل رستم لپاره یو سنگینه او غټه مسله ده
ځکه چې دلته کم غرونه دي کم خایست دی د هغې کې چې کم غوړاس کې کم لرګی دی هغه د اور دپاره چې کم دی استعمالیږي ایم این ای ګانو سابقه ایم این ای ګانو چې کم موجوده ایم این ای دی هغې چې کم دی د ووټو اغست دی په دې بانه باندې دی په دې وعده باندې دی په دې اعلان باندې دی چې موږ به کامیاب شو نو سوی ګیس پراولو خو موجوده ایم این ایم چې کم دی په دغه کې ناکام دی او تیر چې کم ایم این ای ګان پاتې شوي دي هغه هم په دغه سوی ګیس راوستو کې ناکام دي دا دل چې کم دی د تحصیل رستم اولس او دغه اټل فیصله کړې ده چې ووټ واخلې او ګیس راکې جی قدر منو کتونکو رپورٹ تاسو کتو د ضلع مردان تحصیل رستم د اولس خبرې تاسو اورېدلې هغوی چې کوم نوی ټاکلې شوی منتخب غړي دي او دغه منتخب شوی دي د هغوی نه ګیلې د هغوی نه اندېښنې د دې نه وړاندې چې کوم سیاستدانو کوم مشرانو د هغوی نه وټونه اخیستي د هغوی په حواله باندې هم تاسو خبرې واورېدې که هر څه خبرې ډېرې وکړي خو دغه مسله چې دا دغه یوازې د سوی ګیس مسله نه ده دغه د موسمیاتي بدلون په حواله باندې هم یو لویه مسله ده چې خلکو ته د ګیس سهولت نشته د مجبورۍ نه خلک چې دي هغه ونې کټ کوي د ونې کټ کول که یو خوا د اوبو چې کومه سطح ده هغه په ځمکه کې لاندې به لاړه شي نو د دې سره سره دغه اکسیجن چې دی د هغه دا ونې موږ ته راکوي او کاربن ډای اکسایډ چې دی هغه جذب کوي نو دغه د ګرد غبار چې دی دا په هوا کې سیوا کیږي ورسره چې دی د موسمیاتي بدلون له وجې چې کوم د باران کېدل دي هغه هم بدلیږي ورسره د یخنۍ په موسم کې به یخنۍ ډېره زیاته سیوا شي بې وخته چې دی هغه یخنۍ راځي دغه شان د ګرمۍ په موسم کې ګرمۍ ډېره زیاته سیوا شي او بې وخته چې کوم موسم د یخنۍ په هغه کې ګرمۍ شروع شي ورسره د سیلابونو او دغه شان نور چې قدرتي آفات دي هغه هم راځي دغه د موسمیاتي بدلون له وجې نو ورسره چې دغه د دې ځای ولس د ګیس دا مسله چې د حل شي نو ورسره به دغه غرونو کوم د ونو کټایي ده هغه به ورسره بنده شي او دغه شان دغه کوم مقصد چې دی د ونو کرلو هغه به هم پوره شي چې را زمونږ پاکستان چې دی هغه به شین او کلین اینڈ گرین پاکستان شي ورسره د خلکو مسله چې ده هغه به هم اوار شي قدرمنو کتونکو د پروګرام په دویمه برخه کې به زو کوز ډیر طرف ته خدای نه وړاندې وخت شوی دی وړې شانتې دمې تاسو مشرق ټی وی سره اوسئ.